حضرت مولانا پیر ذوالفقار احمد نقشبندي رحمه الله چې دا اوس وفات شو، دی فرمایي چې د ټولې دنیا په سطح باندې د انجینرانو څه کانفرنس د پاکستان نمائندګۍ لپاره زه تللی وم. فرمایي چې هلته کې د ټولې دنیا چې کوم انجینرانو یو مشر هغه لیکچر ورکولو او دې دوران کې هغه دا خبره وکړه چې موږ ته زموږ مشرانو به وي چې په بچپن کې لړکپن کې تعلیم وکړي، جوانۍ کې ملازمت وکړي او بوډاوالي کې آرام وکړي. وایي اوس زموږ ریسرچ دا ثابته کړه چې په بچپن کې علم کوئ، په ځوانۍ کې علم کوئ، په بوډاوالي کې هم علم کوئ. وایي زه ورپاسېدم، ما ورته سر یو خبره اجازت پرې وایي وکړه. وایي ما ورته وویل چې تاسو ته اوس تاسو ریسرچ دا ثابته کړه چې هر عمر کې علم پکار دی. موږ ته 1440 سال 1445 46 سال مخکې زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ویلي دی چې د مور د ګېډې نه تر قبر ګېډې پورې علم حاصلوئ. تعلم المهد الى اللحد، ما کې پیټ سے لیکر قبر کې پیټ تک علم حاصل کړو. هغه بالکل وایي داسې هینګ شو او خپل ډایري راوویستو او ما راکړو چې په دې باندې دا حدیث پاک ولیکه او د دې ریفرنس ولیکه. نن نه پس چې د دنیا کوم ملک ته ځم او خلکو ته لیکچر ورکوم، زه به دا نه وایم چې زموږ ریسرچ دا وایي، زه به خلکو ته دا وایم چې د مسلمانانو پیغمبر دا وایي چې د مور د ګېډې نه واله تر قبر ګېډې پورې علم حاصل کړي. ځکه چې انسان سره چې څومره علم زیاتېږي نو ستا مقام زیاتېږي، ستا مرتبه زیاتېږي، ستا دوستان زیاتېږي. مال چې زیاتېږي نو د مال سره ستا دشمنان زیاتېږي، علم سره ستا دوستان زیاتېږي. او چې څومره مال زیاتېږي نو ته به د مال حفاظت کوي، علم چې زیاتېږي نو علم ستا حفاظت کوي. مال چې څومره خرج کوي نو کمیږي او علم چې څومره خرج کوي نو ورځ تر ورځې زیاتېږي. نو